تاسو د شریعت را رادیو ته غواړی یاست. دا د شریعت را رادیو ده. شریعت غږ ته تور شي ترڅو حالاتنا خبر شي. قدر منو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د شریعت را رادیو خبرونه له همدې شیبه پیل شي. په نننۍ راډیوي مجله کې د خبرونو او سیاسي تبصرې تر څنګ یوه په زړه پورې ترانه هم وړاندې کیږي. شریعت غږ د افغانانو غږ دی، دا د سپېڅلو مؤمنانو غږ دی. لومړی ستاسو پام د قرآن عظیم الشان د څو مبارکو آیاتونو تلاوت او ژباړې ته راګرځوو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.